د اوربند لنډ شیبې او د تاوتریخوالي خطر د اختر درې ورځنی اوربند نن شپه ختمیږي. د امریکا حکومت ولسمشر غنی ته د همکاریو ډاډ ورکړی او قطر کې د دواړو لوریو مرکچانو مجلس کړی. دا ناسته چې د یو مودې تر وروسته وشوې په هغه کې د روان وضعیت پر سر او همداراز د مذاکراتو د چټکتیا په خاطر خبرې وشوې. په منځني ختیځ کې شخړې د اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ جګړه توده شوې ده. یو امریکایي ډیپلومات سیمې ته ورغلی او د ملګرو ملتونو امنیت شورا په دې هکله غونډه رابللې. او په لوبو کې د زړونو ګټل عبدالله غازی په امریکا کې کرکټ کوي او په کمه موده کې د ډیرو مینوالو زړونه ګټلې دي. د خپلې بریا کیسه کوي. دا وړي نور له موږ سره تعقیب کړئ. السلام علیکم، شپه په خیر. د اختر دریمه بختوره. زه احمد شکیب دوستیم. په دې خبرونه کې د افغانستان او سیمې په اړه مهم خبرونه لرو. لومړی د اوربند او سولې په اړه یو مهم مطلب لرو. د اختر د درې ورځنی اوربند موده نن شپه 12 بجې پای ته رسیږي. د افغانستان حکومت ویلي چې طالبانو په ځینو ولایتونو کې اوربند څخه سرغړونه کړې ده. د افغانستان حکومت نړیوالې ټولنې او ولسونو له طالبانو څخه د دایمي اوربند غوښتنه کړې ده. طالبان ویلي چې دوی د اوربند غځولو ته چمتو نه دي. همدارنګ دوی له اوربند نه د سرغړونې په اړه د شته دا او پاک لا تر اوسه کومه تبصره نه ده کړې. متاسفانه طالبا برخلاف تعهدشان آتش بس از سه روزی نقص کردند. فعالیت های توریستی را علیه مردم افغانستان و نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان در چندین ولایت داشتند و این بیانگر از این است که گروه طالبان یک گروه بی‌نظم چند پارچه است و این گروه در واقع به صلح در افغانستان باور ندارند. از هر راهی ممکن کوشش میکنند که چی در عید باشد، چی در رمضان و چی در روزهای دیگر به مردم افغانستان آسیب برسانند. همدې ترڅ کې په قطر کې د طالبانو استازو له یوې اوږدې مودې نه وروسته د افغانستان د اسلامي جمهوریت د سولې له مرکچانو سره مجلس کړی ده. د جمهوریت مرکچانو پرون ټویټ کړی و چې په دې کتنه کې د دوی په استازیتوب عبدالسلام رحیمی او میرمن فاطمه ګیلانی برخه لرله او د طالبانو د مرکچي پلاوي د یو شمېر غړو تر څنګ د طالبانو د سیاسي چارو مرستیال ملا عبدالغنی برادر هم برخه لرله. پرون د دواړو مذاکراتي پلاوي ځینې غړي په دوحه کې ناسته درلوده. دا ناسته چې د یو مودې را وروسته وشوې په هغه کې د روان وضعیت پر سر او همداراز د مذاکراتو د چټکتیا په خاطر خبرې وشوې او د کوچني اختر نه وروسته د مذاکراتو پر بیا پیلېدو باندې ټینګار وشو. د یو بل خبر لمخې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن له ولسمشر محمد اشرف غنی سره غږېدلی ده. بلینکن د جمعې په ورځ د افغانستان ولسمشر ته ډاډ ورکړی چې واشنګټن به له افغان پوځیانو څخه ملاتړ ته دوام ورکړي. دواړو لوریو په دې ټلیفوني مکالمې کې د سولې د بهیر د چټکتیا په اړه هم خبرې کړې دي. د خوست یو شمېر اوسیدونکو له طالبانو او د افغانستان له حکومت څخه غوښتي چې د اوربند موده وغځوي. د اوربند په وخت په خوست او ورڅیر مو ولایتونو کې د نامنوی خبر نه دی ورکړل شوی. ابراهیم رحیمی په اړه ریپورت لري. د خلک د خوست ښار په حکیم تڼیوال پارک کې د اختر منځنې په پار راټول شوی. هر څوک د خپلې خوښۍ ساتیري کوي، خو د اوربند او سولې په برخو کې غوښتنه مشترکه ده. په داسې حال کې چې د اختر مراسم په امن کې ولمنځل، له وسلوالو طالبانو او افغان حکومت نه غواړي چې د اوربند موده وغځوي او یا دایمي اوربند وکړي. او ډېر خوشحال یم چې په دې پارک کې، په دې صحنه کې او په دې عید کې په آرام فضا کې بغیر له جنګ غوړېږ دوب څخه زه ستړی کوم او دایمې پر ویاړ ده چې په دې صحا کې چې اوربند اعلان شوی داسې اختر تر هم د دې مو پر تاریخ کې یو تر ټولو ښه خاطره وي. او زه هیله لرم چې طالبانو څخه هم د حکومت څخه چې دا اوربند نور هم وکړي، یوازې په درش په کوم کار نه کې، ځکه اوربند ته موږ اړتیا لرو تر څو په سوله او آرام فضا کې ټول افغان ورونه او ټول افغان ملت په ګډه سره د اختر ولمنځي او نور له دې جنګ غوړېږ غورځو څخه خلاص شو. د حکومت څخه د طالبانو څخه مونږ هیله او توقع دي چې دوی باید دا اوربند نور هم وغځوي تر څو افغانستان افغانان په آرام توګه ژوند خپل ژوند ته ادامه ورکړي او خپلې د اختر شپې ورځې په ښه توګه ترسره کړي. که
که هم د افغانستان په ځینو ولایتونو کې د یو شمیر بمی چاودنو او وسلوالو بریدونو راپور ورکړل شوی، خو د دې درې ورځنی اوربند په ترڅ کې چې نن یې دریم ورځ وه، په جنوب ختیځو ولایتونو په ځانګړې توګه په خوست کې د کومې ناامنۍ پېښې راپور نه دی ورکړل شوی. خلک وایي چې د اوربند مودې غځول او یا دایمي اوربند په هیواد کې پایدارې سولې ته لار هواروي. اوربند دا یو نیک اقدام دی، اوربند خدای دې وکړي چې دا اوربند لا وغځیږي او لا دایمي شي، دا اوربند په افغانستان کې تلپاتې سوله دایمه او قایمه شي. د دواړو خواو ته مو دا هیله او ارزو ده. سوال ورته کوم چې د تل لپاره په افغانستان کې سوله وکړي او د اوربند اعلان وکړي، ځکه چې افغانان نور ډېر د جنګ ستړی شوي دي، له جنګ څخه تنګ شوي دي. د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ اوربند چې د اختر په خاطر شوی نن پای ته رسیږي. طالبانو ورلمخ کې ویلي چې د اوربند موده به ونه غځوي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون. او د اختریزو راپورونو په لړ کې بنن د هغې کورنۍ کیسه واورئ چې 15 زامن یې په جګړه کې وژل شوي دي، درې وسلوال طالبانو او دوه حکومتي عسکر. که په جنگ کې د هر لوري کسان وژل کیږي، نو کورنۍ ته یوازې د ژوند ترخې خاطرې پاتې کیږي. زبیح الله غازی یې په اړه ریپورت لري. دا دوه جزیره دلته په حکومت کې مړ شو. د یو پلار 15 ظلمي زامن چې په مخالفو سنگرونو کې جنگېدل، درې طالبان او دوه پکې حکومتي عسکرو، خو اوس په دوی کې یو هم ژوندی نه دی او دا ته کسیزې کورنۍ پالنه دغه ناروغ پلار ته ورپاتې ده. دوی په اصل کې د کونړ د چپې درې دي، خو چې د حکومتي پوځیانو په عملیاتو کې درې طالب زامن ووژل شول، نو د کونړ په څوکۍ کې دې زیاته راکډه شو او بالاخره دا سړی میرات شو. نو دغه درې کسان بر دغه د طالبان او د حکومت په جنګ کې مړه شو. فکر دی هغه دنه چې راغلو اجرات هم دلته وکړو، دوه بچې مې پاتې وو، یو سرحدیانو لاړ، یو اردو لاړ، او بس یو سرحدیانو کې مړ شو او یو په اردو کې مړ شو، او څه بچونه خلاص شو. دغه شی اوسې د دوو زامنو کونډي او درې نوسیان هم ورپاتې دي. د کور دا مشره میرمن د اختر اولنۍ غرمې ته تیاری کوي او وایي په قرض اخیستي لوبیا ته هم خوشحاله دي، خو چې ماړه شي نو چې یاد مې شي دغه ژړا پراخ دي کومې سار تلې باید نور خلک د اختر سارې خادي تېرې موږ ولې غاب دی دغه شی د دمړي نګستنه ملسته لاغره د پراتي د پراتي چې کلم پړ را واوړي ادرې لتلې شو موږ څوک برا پرو خاندي غریبانه استغره واخلو جړو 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 به ته کې دوی کڅ هم دریو زامنو ته لا کوج دی نوې کړي چې وجل شوی. خود حکومتي عسکرو میرمنی په ځوان ځواني کې کونډې شوی. دا یو خاون مې مخ کې مر شو سر خدینو کې چې څنګه چې مر شو د بل په نکاح کې مدا اردو کې استلار دام مر شو. ابې مې درې بچو یو استا کینسل شه د پلار پسې وکړې د وکړې کینسل شه لاس مړ شو. دا نو بچی مې ژوند څومره سخت دی. ډېر سخت دی. زمایي په خونه کې د واده په هغه څیر سترګې ولګې دي چې ایوازې تشډان چې پاتې شوې ده. دا زمنګ د واده څیر و او استا پلار چې موږ دی وړو به پیسې غوښتي سمې له دینا وی سي ورمه کې دوه نه مې مله وکړې و سمې وکړه. د کال د غټي وټي دا سړی ل ډیرو کلونو نه په وجود د بخار ناروغي لاندېستلې او هیڅ کار روزګار نشي کوله. کن وسیانی ژوندۍ وینو د ګور په غاړه ولاړ میرزا محمد به د اختر په څاخ دغه قابطنه و ناس وایي څه خو عمر خوړلې او څه د کور د ځواني مرګو کړاو په کټ پریسته دی. دی د اختر له درې ورځني اوربندم نه دی خبر، خو په هر مانځه کې د سولې راتلو پسې دواګانې کوي. الله دې وکړي دا سوال نه کوم درسته شپه ناستې مونږ کوو چې الله په تو افغانستان کې سوله راولې. د بابا په لاس دا ګوتمه د کلي د یوه مړي له ګوتې ایستل شوې او کلیوالو دې سړي ته ډالۍ کړې ده، خو میرزا محمد له هغې شېبې مخکې د سولې په تمه دی چې دا سور غمی یو بل ژوندي ته سوغات شي. زبیح الله غازی، آشنا تلویزیون، کونړ څوکۍ. اوس هم راځو نړیوالو خبرونو ته.
د اسوسییټډ خبری اژانس او نورو سیمایزو رسنیو ویلي چې د اسرائیل او جنگیل وټکو په غزه کې هغه ودانې په مونږو وشته چیرې چې د خبری اژانس دفتر موقعیت درلود. د لسیمس خبر راپور ورکول د مخنیوي لپاره یو تازه حادثه بلل کیږي. لبرید یو ساعت مخکې د اسرائیل پاوز له خلکو څخه وویل چې له ودانې څخه ووزي. دلته د الجزیره دفتر او یو شمیر کورونو کورونو استوګنه لرله. د بریت لکبل ټوله ودانی نړیدلې ده. تر اوسه پورې وضاحت نه دی ورکړ شوی چې ولې پر دغه ودانی بمونه غورځول شوې دي. د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د جګړو د زیاتېدو په درشل کې د اسرائیل پاوز غزې ته څیرمه ټانکونه او اضافي پوځیان ځای په ځای کړي دي. دوی د فلسطین په خاوره کې د ځمکنیو عملیاتو طرحه رد کړې نه ده. د امریکا حکومت وایي چې دوی په منځني ختیځ کې له خپلو متحدینو سره په ګډه د امن لپاره یو لړ حادثې پیل کړې دي. د یو بل خبر له مخې نن په لندن، برلین، ملبورن او ځینو نورو ښارونو کې سلګونو کسانو لاریونونه کړي او د اسرائیلو زور زیاته غندله ده. اسرائیل په غزه کې د فلسطین پولې ته څیرمه د ټانکونو او سرتیرو ځای پر ځای کولو هڅه کوي. په غزه کې د اسلامي دولت وسلوالې ډلې سره د څو ورځو خونړي جګړو وروسته 9000 نور سرتیري غوړي. فلسطینی پوځیانو تر 1300 ډیر راکټونه توغولي. په داسې حال کې چې د اسرائیل اردو له خوا شپږ سوه هوایي بریدونه شوي دي، چې په کې لږ تر لږه درې د استوګنې بلاکونه ویجاړ شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن د جګړې د ډېرېدو له ویرې وایي چې متحده ایالات او متحدین یې د پردې تر شا د بحران د مخنیوي لپاره پر ډیپلوماتیکو لارو چارو خبرې کوي. مونږ په روښانه توګه ویلي چې توغندیز بریدونه باید ودرول شي. مونږ د ځانه د دفاع لپاره د اسرائیلو د حق په اړه واضح یو. مونږ خپلو سیمه ییزو همکارانو سره یو ځای شوي یو تر څو وګورو چې په سیمه کې سوله ییزه فضا حاکمه وي او هغو کسانو ته چې خپل عزیزان یې له لاسه ورکړي دي د زړه له تله تسلیت وړاندې کوو. د اوسنی بحران څخه د مخه د بایدن ادارې له فلسطین سره اړیکه نیولې وه، خو د اسرائیلو او فلسطین شخړه په لومړیتوبونو کې نه وه. د امریکا د کانګرس یو شمیر دموکراتو استازو اسرائیل سره غمرازي څرګند کړل. In case there is any confusion, Hamas د کومې ګډوډۍ په صورت کې حماس د متحده ایالاتو لخوا پیژندل شوی تروریستي سازمان دی چې د اسرائیل تباهي غواړي او کانګرس د بېګناه ملکي وګړو، ښځو او ماشومانو وژل غندلي او باید وی غندي. هیڅوک باید دلته د تروریستي سازمان کړنې معاف نه کړي. خو یو دیموکرات استازي وویل چې امریکا باید اسرائیل ته د فلسطینی ملکي وګړو د وژلو لپاره شین څراغ خودل بند کړي. Help me understand the math. How many Palestinians فلسطینیان باید د خپل ژوند لپاره ملشي؟ د توپیری چلن لاندې ژوند کول فلسطینیان له انساني کرامت څخه به برخه کوي. تاسو به څنګه احساس وکړئ چې تاسو د خپل کور څخه د دوو بلاک په فاصله کې د غیر انساني چک پوسټونو څخه تیر شئ تر څو ډاکټر او یا هم خپل ملک ته سفر وکړئ؟ د غزې شمال خواته د اسرائیلو د توپچی بریدونو له امله د فلسطین ځینې کورنۍ د جمعې په ورځ د ملګرو ملتونو لخوا جوړ شوي ښوونځي ته چې د شلترونو په نوم پیژندل کیږي پناه یوړل. د اسرائیلو اردو ویلي چې دا بریدونه یې د ملیشه اورپکو د یوې لویې شبکې د لمنځه وړلو لپاره ترسره کړي دي. ګالیا رڼا نورستانۍ، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن. تاسیل امریکا اکسا خبر نګوري. ګرزو بیرته د افغانستان مسایل ته. د تیر کال د نوومبر په میاشت کې نړیوال ټولنې له افغانستان سره تر 2023 کال پورې د مالی ملاتړ ژمنه وکړه. یو شمیر هیوادونو د یو کال لپاره د مرستو ډاډ ورکړاو او په پاتې کلونو کې په دې شرط د همکاریو د دوام ژمنه کړې و چې د افغانستان حکومت دی له اداري فساد سره سخته مبارزه وکړي، بېوزلي د کم کړي او د سولې په خبرو کې پرمختګ وشي. زما همکار سید سلیمان آشنا د افغانستان د ګمرکونو له عمومي رئیس آمنه احمدي سره د ملي عوایدو پر راغونډولو، فساد سره د مبارزې او د احتمالي سیاسي تحول په صورت کې د ښځو پر ټولنیزو پرمختګونو مرکه کړې ده. د ګمرکاتو عواید یو ملي بخش دی، یعنی په مجموع کې د کله چې د دولت عواید راټولېږي یو مهمه برخه ګمرکاتو عواید دی. دې کال کې چې کوم هغه په نظر کې نیول شوی دی، پلان په نظر کې نیول شوی دی، تقریبا 20% د داخلي عوایدو باید ګمرکات راټول کړي او خوشبختانه تر اوسه پورې ګمرکات نظر تیر کال ته تقریبا 40% افزودي لري او زیاتې راټول کړه ده. نو که تاسو د بودیجه هغه وګورئ، تخمینی عواید وګورئ، تقریبا 214 میلیارد باید په دې کال کې
دولت راټول کی خصوصا وزارت مالیه او په هغه کې 1.3 میلیارد سهم د ګمرکاتو ده. نو کوشش هم دغه ده چې همدغه سهم په بودیجی داخلي بودیجه کې پوره کړو او تر تیر کال په تناسب کې خروانی. یو تر ټولو لوی هغه سونځ ویم یا خند ویم دا وای د ټولو مقابل کې هغه په ځینو ولایتونو کې خصوصا ډیرو مهمو ګمرکاتو کې سرحدي خصوصا د فساد قضیه سب چوي او تیر کال فیصله د بین ملي خبرو نتیجه جوړ شو. څومره د فساد سره دغه مبارزه صحیح وس روانه ده او څومره اعتکال لري چې څه کال مثلا هغه وای چې تاسو فکر کوئ د مهمو ګمرکاتو نه ټول کې هغه پوره واخستل شي؟ مخکې مې دا مسله یاد کړه چې نظر تیر کال ته تقریبا 40% افزودي لرو په اواد کې. دا خپل خی چې د فساد مخنیوي لپاره کارونه شوي دي. د فساد مخنیوي لپاره په مختلفو بخشونو کې کار شوی دی. اولنۍ بخش چې دی د تشکیلاتو دی چې د ګمرک د تشکیل په صحیح شکل باندې او د سټانډرډ معیارونو په اساس باندې باید جوړ شي. نو هغه مو تکمیل ک یا تشکیل مو او ځینې ګمرکات په خصوص سرحدي ګمرکات کارمندان ته ډیر زیات ضرورت لري. دغه کارونه مو تعداد مو زیات ک او همدارنګ په خپل دغه سټراکچر د ګمرکاتو مو اصلاح کړل د بین المللي پاره کې سندرونو په مطابق باندې مدا کار وک. دویمه برخه ده د پروسیجرونو د اصلاح لپاره پاره کې مو ځینې کارونه وکړل چې خپل د پروسیجر ځینې وخت د فساد عامل ګرځیدل. نو هغه پروسیجرونو مو اصلاح کړو پاره کې ډیر زیات کوشش دا و چې ډیر زیات سہولتونه تاجر ته ورکو ته تاجرانو ته پدې چې آنلاین راشي او د آنلاین استفاده وکړي سیستمونه. نو په هغه برخه کې ډیر زیات کار شوه دی او هغه اوس تطبیقیږي. د ګمرکاتو د هغه لپاره مهم همدغه سیستم د مونږ یو غټ لاسرون د ګمرکاتو کې مو د کمیشن کارونو دا قانون متعدل که اوس کمیشن کاران بنی تقریبا تر اوسه پورې مونږ په شپارس ګمرکونو کې د کمیشن کارانو یوزرونه مو بند کړ او دغه په واسط خپل تاجر ته مو یوزر ورکړي چې د خپل دوی به د ګمرکاتو له سیستمه به استفاده کړي. یو پوښتنه هم دام ده چې د ګمرکاتو یا د شپارس ګمرکات چې تاسو یاد کړل دغه د عوایدو په غیر نور هغه مهمه ملي منابع څه شی دي چې تاسو فکر کوئ چې د افغانستان د خود کفایي لپاره او ملي بودیجې د تمویل لپاره ډیر مهم دي چې هغه اوایت کې همدغه سیستمونه انسټال شي او شي جوړ شي چې اوایت ټول شي ځکه چې بیرونی مرستې به راتلونکو کال کې بيخي صفر ته ځي. مننه شنه سپټ افغانستان د داخلي اوایدو منبع درې منبع دي. اومده یو ګمرک ته د ګمرک اوایت ته بل مالیاتي اوایت او درې غیر مالیاتي اوایت په دې غدري وړو کې په اوسنۍ وخت کې ډیر زیات توجه په دغه غدري وړو منبع باندې دی چې په صحیح شکل باندې اوایت راټول شي. په مالیاتو بخش کې هم اندر رقم الکترونیک سازی طرف ته روان دي چې ټول پروسیجرونه سیستم الکترونیک شي او د تجارت لپاره یو خاص سہولت او شرکتونو لپاره خاص سہولت ایجاد شي. دا غو باندې کار روان دي او د غیر مالیاتي اوایت وزارتخانه راټولي یا مستقل ادارات دولتي ادارات راټولي پاغه هر یو سورس یا هر منبع د اوایت باندې کار کوي چې څنګه مونږ کولای شو چې اغه خلاګانې چې د وایډ پروتولولو کې دي د هغه مخنیوي وکړو او یو صحیح پروسیجر او پالیسی ورته جوړ کو چې په صحیح شکل باندې راټول شي. اندیښنې پیدا دي چې د بیرونی عسکرو د وټولو نورسته په افغانستان کې کوم تحولات راتلونکي دي یا احتمالاً چې ګونګوسی دي چې کېدې شي چې حکومت ونه شي کړې ډیره بقا وکړي. د دې ټول خبرو باره کې تاسو نظر څه دی؟ کوم اندیښنې لري؟ کوم تشویش لري خصوصا د خزه د کار د فعالیت په اړه باندې راتلونکي کې؟ آشنا صاحب افغانستان باندې ډیر مختلف حالتونه تیر شوي دي او تاسو شاید یې چې کلونه کلونه په مختلف حالتونو کې به هر مشکل باندې راغلی خو بیا هم افغانستان په خپل بیا خپل حالت کې دی ولاړ دی او جنگي هر حالت سره. او زه فکر کوم د افغانستان هر وګړي چې هغه خزینه یې کې سړی هغه ټول همدغه حالت ته دی چې د افغانستان د بقا لپاره کار وکړي او د افغانستان چې همیشه سرلوړی وشي دا بیرغ او خپل افغانستان. نو مشکلات راځي دا وطن ما په تیر تاریخ مې وګوري چې هر هغه کې کال کې یا هر تاریخ کې مشکل ور باندې راغله ده. خو د ولس او د خلکو دغه توانایي چې هر یو مشکل ته ودرېدل دي او په یو حالت حل کړه ده. نو دا مشکل به ان شاء الله تیریږي. هله خو همدغه ده چې موږ دغه مشکل نم کامیاب به تیریږو او لاسرنونه به ولرو.
یو کورنۍ چې څلور کونډې او تر 50 زیات یتیمان لري او د روانې جګړې درون پیټه د وړو یتیمانو په وګو پرو ده د سولې او روغې جوړې انتظار باسي. دوی وایي چې روانې غمیزې د اختر په شمول ټولې خوښۍ ترې اخیستې دي. رحیم ګل څاروان دغه کورنۍ لغړو سره خبرې کړي. دا یوازې شوکت نه دی چې یتیم دی، د شوکت 15 ورونه تر زامن او خويندې داسې یتیمان دي چې په خپل کور کې له څلورو کونډو سره یو ځای دی او شل کلن تر په سرپرستی ژوند کوي. د دې ډېری فقیر کورنۍ دوه غړي وژل شوی، یو له طالبانو سره په جګړه او بل طالبانو په هدفي وژنو کې وژلی دی. له دواړو درې کونډې میرمنې او یو کونډه او بوره مور پاتې ده. د ژوند هیڅ راز اسانتیاوی نه لري، جګړې ترې ګټندوی اخیستی. دا یې د کورنۍ یوازینی سرپرست دی. په کم عمر کې ورته د دومره کونډو او یتیمانو سرپرستی ورغاړې ده. د دې دختر د اوربند هم خوښ دی، وای سولې ارمان ده. خوشحال چې دا درې ورځې اوربند په افغانستان کې بیا خصوصا د طالبانو له خوا نه د دولت سره د جنگ هر څه نه ستړي زیاتې او سولې سره چې دا زموږ غټ ارمان ده او په سولې کې هر سړی دا خوښ دی خوشاله ژوند وکړي. موږ په خپله درې دوه ورونه مې له لاسه ورکړي، دا وړ وړ یتیمان ته پاتې په کور کې څلور کونډې لرم. د ټولو سرپرست زه خپله یم او چې افغانستان کې آرامي راشي دا به ډېر غټ شی. او بیا له جنګه چې نه جوړیږي، دا څلوېښت کاله کېږي په دې هیواد کې جنګ جنګ جنګ، بعد له دې که سوله راشي موږ یې څه کړو، که دا ټوله دنیا بیا راکړي بیا څه کړو. نه یوازې دوی د خپلې کورنۍ مهم غړي له لاسه ورکړي، بلکې د افغانستان په روانه جګړه کې ډېریو کورنیو د خپلو کورنیو سرپرستان له لاسه ورکړي دي او د دوی بچیان له یو نامعلوم حالت سره مخ دي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. اوس هم یو ورزشي مطلب. یو شمیر بهر میشتي افغانان په ورزشي څانګو کې خاص پرمختګونه کړي دي. یو له دغو کسانو درویشت کلن عبدالله غازی دی چې دلته په امریکا کې کرکټ کوي. د په کمه موده کې توانېدلی چې د ورزش د ډیرو مینهوالو زړونه وګټي. وحید فیضی د غازی د لیدو لپاره د لوبې ډګر ته ورغلی. زما نوم عبدالله غازی دی او دا خپل افغان سی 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 سال لوبه کوم او نن الحمدلله بیس آف پرفارمنس والا شکوی کړی مخسته سکال اول میچ هم مو ټیم او نو کالی ام نیو جرسی او بس بختاور او 6 وکټ حال مې واخست او پرفارمنس او الحمدلله. زما ډیر مخکیم کرکټ کول افغانستان کې بیا کور طرف نه اجازه نو مو هغه د سعودي کرکټ سټڈی ته باید مطالعه وکړي. بیا دلته چراغ 2015 کې افغان ټیم سره جوائن مو کو بس تقریبا یو څلور پنځه کال کې دلته او هارد بال لوبیا شروع کړې دي. درویش کرن عبدالله غازی اوس په امریکا کې د کرکټ په ماینر لیگ کې چې پکې څلورویش ټیمونه دي لوبيږي. هغه میډیم پیسر بالر هم تقریبا 130 او 125 کې سپیډ مې ده او هغه د سوټم شپږم یا سیکنډ چینج کې راځم بالینګ کې او هغه د سوټم ټیم کې اوس رول مې ده. افغانستان کې خپل ماما زمن سم لوبه کولې او دا وې نه سه لوبه شروع کړه. هغه د راځه کرکټ کو مول ته کرکټ نه پېژندلو او مې راځه صحیح ده چې سټارټ مکو بس اساس یا قلم چې شروع کو ور سره بس خوان دی را کوم نه سپورت کې ځان ان شاء الله مخته کو. عبدالله غازی په واشنگتن کې د افغان کرکټ کلب کې د لوبډلې مهم تیز توپ اچون کې دی. اولا کرکټ خو یو ارمان مې ده چې مثال لکه هر څ خپل ارمان یې کنه کرکټ کې ولو بیګي او خپل مقام ته ورسېګا کوم مقام چې ده لکه نېشنل ټیم کې ولو بیګي ما مغه ارمان ده قلم ته شروع کړه کرکټ انده مطلب نه چې ورسېګو مغه زی ته خپل تمرینات اور چې دا چې کوشش کیږي ما چانس ملاویږي لوبو کوم بهر سټیټ نوی عدل ددنه سټیټ کې هر میچ کې چې زه کوشش کوم ځان اویلیبل کوم لوبو کوم. غازی وای چې په امریکا کې د کرکټ لوبه د ودی په حال کې ده.
دلته د کرکټ کول دنه بیا په افغانستان کې د کرکټ کول سره څه فرق لري تاسو لپاره؟ ولای دلته افغانستان کې خو بشک هغه لیول های دی، دلته اوس ان شاء الله دوا یا درې کالو کې خیر لیول به های کیږي. دلته د ماینر لیگ او میجر لیگ او میجر لیگ شاهر خان هم خپل ټیم اخیسته دلته شروع کیږي راتلونکي کال ته، او دلته اوس خلک رو پورو کرکټ پرمختګ کوي. دلتا په ټیم کې نور لوبغاړي وایي چې دوی د غازی له لوبي کولو زیات خوښ دي او ان ځین وخت خو ترې زده کړې هم کوي. اول دې خپل لوبغاړي ډېر وخت نه کسمه او کنسیسټنټلی پرفورمنس کوي. د سینې چې یو هغه کې سیزن کې خو کې او بل سیزن کې هغه کنسیسټنټلی ډېر خراب وند او واري سیزن کې ورېس په ورېس کوي. نو او مختلفات نه ډېر شي ونځ دکو زته نه هغه کې ایج کې تنه زیات یم کرکټ دای شي کرکټ میا تنه زیات کړی یو هوستل دا غنځ دکو نه کوم څال ور کله یو کال مسره باندې شي ګرځیدا او هغه به کول ناس بو اسره او بیا غینه با چې دی بل کال دوا کال کیږي چې مستیم سره شروع کړی دی. خو ماشالله ډیر تکړه او ډیر خزبان دی او ډیر کول وی هر وخت چې هغه کی وی چې بیٹنګ کوي ډیر پیشنټ دی ورکی صبر ډیر زیات دی ورکی. عبدالله غازی وای هله لري چې یو ورځ په افغانستان کې هم کرکټ وکړي. ولا وطن کې خو بس دار مانه چې بخیر سره صلح راشي خپل وطن مده خپل وطن کې چول به کې ډیر خوان کوي چې نیشنل ټیم کې ول به کې او صلح چې راشي ډیر اندام یو ارمان دی افغانستان خپل صلح بنډا کې به خوان کوي ان شاء الله ژوند کول مل تخون کوي. په واشنگتن کې د افغان کرکټ کلب په کال 2000 کې ایجاد شوی چې د چارواکو په وینا هدف یې د کرکټ د لوبي وده یو بل سره د افغانانو یو ځای کول او د کرکټ د لوبي لپاره دلته له نورو ټولنو سره د اړیکو پیاوړي کول دي. وحید الافیزی، امریکا غشنا تلویزیون، واشنگتن. او د کالیفورنیا د یلتی پوهنتون د ژورنالیزم د پوهنځي محصلینو د کورونا وایرس په اړه نورو محصلینو ته د معلوماتو په رسولو کې ډیر مهم رول لوبوله ده. دوی د زده کوونکو د خبر مرکز جوړ کړی چې له آنلاین خبری ویبپاڼو او نورو معلوماتي سرچینو سره وصل ده. د کالیفورنیا د ایالتي پوهنتون په درویش ساحو کې د زده کوونکو شمیر 415,000 ته رسیږي چې په دې توګه په متحده ایالاتو کې دا د عامه پوهنتون تر ټولو ستر سیستم دی. د کووید وبا او د کورا د زده کړو له پیل راهیسې زده کوونکي د خبرونو لپاره لیوال دي، په ځانګړې توګه هغه خبرونه چې د کالیفورنیا سیستم باندې اغیزه کوي. دا خبرونه د سی اس یو ایالتي پوهنتون یا د پوهنتون زده کوونکي خبریالان چمتو کوي. که دا د پوهنتون مدیره هیئت وي، که د پوهنتون مشر وي یا د زده کوونکو سازمانونه وي، د دوی لپاره دا ستونزمن کار دی چې واقعا وګوري چې د سی اس یو یا د کالیفورنیا په عامه پوهنتونونو کې څه پیښیږي. خو هو، اوس دوی کولی شي د هر زده کوونکي انفرادي پاڼې ته په آنلاین شکل لاړ شي او هلته د خبرونو څخه ځان خبر کړي. د آخري کال زده کوونکي سان لویس ابیسو او آیدان مک ګولن بیل کومې سرچینې پریکړه وکړه چې د کالیفورنیا د ایالتي پوهنتون خبرونه ټولو ته ورسوي. دوی د نورو زده کوونکو ژورنالستانو سره د اړیکو نیولو، آنلاین خبرو اترو یا یو ګروپ یې جوړ کړل او په انفرادي ډول هر یو په سبسټیک سایت کې د خبرونو خپرول پیل کړل. د زده کوونکو په امریکا کې د یو لړ توکمیز بریدونو له لړۍ وروسته د آسیایي امریکایانو او پاسیفیک ایسلانډرز وروستي لاریونونه تر پوښښ نیولي وو. په دې لوی ښارونو کې هر چیرته اعتراضونه او لوی لاریونونه نشته دی، خو په سان فرانسیسکو کې تل یو څه پیښیږي. د لاس انجلس د کال استیټ دومینګویز هیلز پوهنتون زده کوونکي په پوهنتون کې دننه او بهر پیښو په برخه کې رپورټونه خپروي. زموږ ډېر لوی خبرونه د توکمیزو موضوعاتو پخلاینه، د کووید د پروتوکولونو په اړه تازه معلومات او په پانتون کې د ودانیزو چارو په برخه کې دي. پر دې سربېره پانتون څنګه د زده کوونکو سره د مجازي او لرې فاصلې زده کړې په برخه کې مرسته کوي؟ ګاري میتسکر د کالیفورنیا ایالتي پوهنتون د ژورنالیزم د څانګې سلاکار وایي هغه خبرونه چې شاګردان یې رپورټ ورکوي تاسو هغه په لاس انجلس ټایمز او سان دیګو یونین ټریبیون کې نشئ پیدا کولای. د زده کوونکو خبریالانو خبرونه ټول اصلي خبرونه دي او ساري په نورو رسپانو او مجلو کې. د نن لپاره مو خبرونه هم دومره تر بیا.